کله چې زموږ ملي کرکټ د نورو هېوادو څخه بریا راوړه، لاسته راوړنه ولاړه، دوی چې په هېواد ته راستون شول، دغه ټول قومونه که به تاجک و که به هزاره و که به هر قوم قشر سه و، دغه خوشحالي به ورته کوئ، استقبال به ورته کوئ. او کله چې به په تلویزیون باندې دغه زموږ د خپرونه دا د کرکټ دغه چې به خپرېده، دغه پروګرام په حساب د کرکټ لوبه چې به په کوم هېواد کې موږ چې به د بل هېواد سره لرله، ټول به دې ته منتظر ناست و چې افغانستان یې باید وګټي. نو دا خپله په خپل ځان کې یو لویه خبره ده. نو ما وغوښتل چې خپل ځوانان بېرته وهڅوم نور هم کرکټ ته. دا کتاب ما تقریبا اته میاشتې ورباندې کار کړی ده. په 2019 کې ما شروع کړی و چې د 2019 په اخر کې دا تکمیل سو. بیا بلغه زه ولاړم، ځینې مسؤلینو سره مې لیدنه وکړله او د رسنیو له طریقه مې خپل ږغ پورته کړو چې زما سره د چاپ په هکله کې کومک وکړي. خو متاسفانه چې وعدې وسوې راسره، خو چا ما سره د چاپ په هکله کې کومک ونه کړو. بالاخره زه مجبوره شوم چې د کور سم یو څه واخلم، یو خپل د لاس بنګړي مورته خرڅ کړم، کتاب په چاپ ورسوم. او د کتاب محتوا تک راسو، د کتاب محتوا مختلف دي. دا به په دوه کټګوري کې چیرې وویشو، هم د هغه کسانو د پاره د چغواړي په کرکټ باندې په ځینې ټرمینالوژي یا ځینې اصطلاحاتو باندې نه پوهېږي، که چیرې یو څوک غواړي چې د کرکټ ډګر ته راشي، د هغه د پاره مفید تمامېږي چې هغه د دې څخه استفاده کولی شي، ولې ټرمینالوژي قوانین ټول دي. او بل دغه کسانو د پاره ده چې چیرې د کرکټ مینوالي په قانون او قاعده پوهېږي، او که چیرې غواړي چې د کرکټ په هکله نور هم معلومات ولري چې له کوم ځایه پیل شو، کرکټ څه وخت شروع شو، څه رقم تر نور هېوادو راورسېدل، تر افغانستان څنګه راورسېدل، یعنی تاریخچه د کرکټ ده. زه غواړم چې خپل هېواد ته د قلم له لارې خدمت وکړم. ما دغه هېواد کې ما ژوند کړی ده، ما تعلیم کړی ده، د هېواد په ما حق لري، باید چې خدمت یې وکړو زموږ هېواد ځوانانو ته، لیکوالانو ته، په هر برخه کې زیات ضرورت لري. ما خپله چې په لیکوالي په برخه کې ما تحصیل کړی ده، زده کړې مې کړې دي، غواړم له دغه طریقه ورته خدمت وکړم. بلې، ما په دوو نورو کتابو باندې کار شروع کړی ده، چې یو د ښځو روغتیایي دغه د اړوند کتاب ده چې د سینې سرطان په هکله ده، او یو بل کتاب ده چې د ښځو د حقوقي حق په هکله ده، چې په حساب حقوقي اړوند ده.